بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احمد خان دوشکل نیو نه یو پیر بیا تاسو مخاطب یم ملګرو تاسو ګورای چونکه زه په زه باندې خلک ودرای سیلانیان دې زه تنه را پریدا بهرین دي ډیره خسته و دي دا موږ تاسو ته خودل غواړو نو موږ سره وسی او دلته چې کوم سیلانیان نغلی یغول ولګي په چکر باندې راغلی دي هغه نه ولګي پښتنې کو اسلام علیکم بھائی جان وعلیکم سلام جی تاسو څنګه ښه څنګه لې بجانه ښه جان دار تو کم زنه راغلی یاره جی مونږ خدا مردان نه راغلی یو یاره چکر خو ډیره زیاته مزه وکړه او مونږ خدا کلام بورې لړو مخکې ډیر چې کنګونه خو بس مونږ ډیر په دغه باندې وته په تکلیفونه باندې او مونږ ډیر ټایم تیر کړی چک پوسټونه باندې او بیخي څوک پرېږ دی نه نو بس قسمت دار انسان خپل کو څوک لړل لړل کو څوک پاتې شو پاتې شو نو مونږ کلام کې یو شپه وکړه او نن واپس روان شو نو ان شاء الله زوس مری تا مری ته وځي او جی او زو مری تا دا څه کار دی چې سو خدا کو ایک تیر شو کنه جی اور دین دل دل کی سختی کئی کنا نو بس دی اوم خپل ڈیوٹی کئی او خلق چ کم نے نو اگے اوم وئی چ منگا چکرو خلے نو بس دا ارچا خپل یو رائٹ تے اور سڑی او خپل سوچ تے نو منگا وئی چ چکری و خو دی وئی چ لکتا سو احتیاطو کے نو سخل کے سو پیس پالو کئی او سن کئی جی نو بس دا ارچا یو خپل سوچ تے خو بہر حال دا چکر ویدر دے او بحرین یو خپل زی دے مخک کلام علاقے ډیر خپل دی خو پولیس چیکنګ هم کوي او سختیم کوي نو بس دار چا خپل یو سختنی کو اسلام علیکم بھائی وعلیکم السلام بھائی جان خی در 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 سلام در تو چکر لراغلی او جی کم زین راغلی ونیر نہ ونیر نہ راغلی نو در تو چکر سمزشت کنا ډیر مزشت الحمدللہ ډیر خوشاله شو سوار ډیر خپل زی دے ډیر مزناک زی دے اسلام علیکم جی وعلیکم السلام بھائی جان خی شکر دے اللہ پاک رحم دے تاسو خی بھائی جان کم زین راغلی مونږ جی پشاور ورس گروڈ نہ راغلی څنګه س چکر سمزه شته کنه چکر غوډه را مزه وکا خدا زغه شور دا کرونا دی په وجه باندې لګا روکا وټونو بوکا وټونی او ان شاء الله چې د دې د خلق چې کم دی نو ډیر مل مدوس او خه خلق دی هغه مونږ د به هدایتو کو لګا استانه به کو به چې خرازی تاسو ملمانی راغلی او هغه لګا د خل چې کم دی نو د دې علاقې داسې خل چې دین مونږ ډیر زیات خوشاله شو مطمئن شو چې مونږ خپل چکر مو کو هغه تای دې مونږ دا کو چې را احتیاط هم کوي او داسې بے ځایه ډیر دغه کې ډله کې مکی نه اعلان کې ماس ماس بم استعمالو او دا لکه ډیره خسته علاقه ده بار بار رړم نه غواړي چې تلاړ شو اوس تقریبا دا د مازیګر ټایم دی موږ وایي چې یاره داسې تیاری کې وځو تاسو ټایم پورې دي چې نه خون والو خیر دی جی مهرباني درته وایي دی چکر سم مزه وکړه کنه یاره ول خو د ټولي خیبر پښتونخوا کې پکې ته سلام دی او د دې ځای خلکو ټولو ته سلام دی او ډیر انجوای تی موږ ډیر مزیدار چکر مواله او خدای پاک دې د دې خلکو عزت او کیسونګې ډېر عزت وکړه او ډېره مزه چکر وکړه او ډېر ښه موسم دی باران هم شروع دی د سین په غاړه په دې هوټل کې ناست یو او د ټولو ډېر شکریا ادا کوم درته وایم چې ان شاء الله که ژوند دونو راتلونکي وخت کې به بیا چکر را لګوي اختر یا د سین نیکسټ هغه کې پروګرام هم شته ان شاء الله بار بار برازو چې دواب تی پس موږ د خدای مکمل او بیا برازو ډېر برازو